الحمد لله حمد الشاكرين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه خير صحب وآل. الاستبتاء یو محترم رور پوښتنه کړې ده، که چیرې یو سړی خپله مژور یا خپله خواښې یا خپله لور یا خپله مور په شهوت سره مسه کې په خطا سره وي یا په قد سره وي، لیکن خو شهوت دی طرف څخه موجود سي، نو په دغه صورت کې حرمت د مساهرت ثابتېږي او که نه؟ حامدا و مسولیا، الافتاء بتوفیق الله تعالی. که پلار او لور ترمنځ لمس په شهوت سره راسي بغیر د یو حائل یعنی د یو بدن حرارت د بل بدن محسوس کړي، نو په دغه صورت کې حرمت د مساهرت ثابتېږي، یعنی پر دغه سړی باندې خپله ښځه ابدي حرامه شوه چې د دغې نجلۍ مور کېږي. دا بیا فرق نه لري که په قصد سره وي، که په خطا سره وي، که په نسیانه سره وي. او په شهوت کې د دواړو طرفو څخه شهوت هم نه غواړي، که د یوه طرف څخه شهوت راسي هم حرمت ثابتېږي. او دغه رنګه که زوی او د مور ترمنځ لمس په شهوت سره راسي بغیر د یو حائل، نو مور یې پر پلار باندې ابدي حرامه شوه. او دغه رنګه که د پلار او مژور ترمنځ هم لمس په شهوت سره راسي بغیر د یو حائل څخه، نو دغه مژور یې پر خپل زوی باندې ابدي حرامه شوه. او دغه رنګه که د زوم او د خواښې ترمنځ هم لمس په شهوت سره راسي بغیر د یو حائل، نو پر دغه زوم باندې خپله ښځه ابدي حرامه شوه. هذه المسألة كما في رد المختار جلد نمبر 2 دريسة وسلرمة صفحة أو دغرنجة دريسة وشبرمة صفحة كي، وهكذا في إعلاء سنن يولسم جلد ديو سلو يو ديرسمة صفحة أو دغرنجة دا مسألة ففتاوى دار علوم زكريا دريم جلد بنزسة ونيوم صفحة أو دغرنجة دا مسألة فإمداد الفتاوى دویم جل دریس او پنځه څلوېښتمه صفحه، دغه رنګه دا مسله په عباد الرحمن څلورم جل څلور سوه اووه څلوېښتمه صفحه، دغه رنګه دا مسله په کفایت المفتی پنځم جل یو سل شپږ نوېمه صفحه، او دغه رنګه دا مسله په کفایت المفتی پنځم جل پښتو دوه سوه دوهمه صفحه، او دغه رنګه دا مسله په احسن الفتاوه څلورم جل دوه سوه اوولسمه صفحه، دغه رنګه دا مسله په دارالعلوم دیوبند اردو اووم جل دوه سوه شپېتمه صفحه، دغه رنګه دا مسله په امداد الفتاوه دویم جل درې سوه دیارلسمه صفحه، دغه رنګه دا مسله په قاضي خان په جلد اول یو سل اووه شپېتمه صفحه، دغه رنګه دا مسله په کفایت المفتی پنځم جل دوه سوه لسمه صفحه، دغه رنګه دا مسله په بحر الرائق دریم جل یو سل در اویایمه صفحه، دغه رنګه دا مسله په دارالعلوم زکریا څلورم جل پنځه سوه نوېمه صفحه، دغه رنګه دا مسله په دارالعلوم دیوبند اووم جل دوه سوه پنځوسمه صفحه. هذه المسألة كتبوه مولي محمد موسى روحاني، مولي حمد الله حمد، ومولي محمد أكرم زاكر، متخصصين جامعة دار العلوم قيوميات شمن، والله أعلم بالصواب.